شیخ صاحب محترم یو بل پښتنه چې په دې وخت کې زما دماغ ته راځي هغه دا ده چې دا حدیث چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانه نه علی الاقل سل یو نیم سل کال وروسته یا 200 کال وروسته ځکه چې امام بخاری رحمه الله 240 هجری کې پیدا شوی او 250 هجری کې وفات شوی نو دا دومره کلونه بعد لکه اوس مثلا که تاسو ماته وایي چې تاسو پنځم نیکه مثلا دا خبره کړې ده زه څنګه یقین وکم چې واقعا نه کړې وکنه وکړي داسې کوم ترتیب یا نشته دی چې موږ په غیبه دا ثابت کو چې واقعا دا دومره کلونه بعد کې چې کوم حدیثونه لیکل شوی دي اې د دې مخکې هم دا طریقې کار وکړو کوم دغه ځنه شروع شوی ماشاءالله دم ډیر بهترینه پښتنه ده که مونږه تاریخ صفحات وګورو او به د احادیث سره زمونږ رابطه جوړ شونه ده هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې مونږ ته دا معلومیږي او معلومه شوی هم ده او موجوده هم ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرو لکه عبد الله ابن عمرو ابن عاص رضی الله عنه هغه د نبی صلی الله علیه وسلم احادیث مبارکه په خپل لیکلي دي او مستقل د اغه نوم چې دی هغه اهل علم او هغه را نقل کړی دی الصحيفه الصادقه په نوم باندې دا مستقله هغه یو صحیفه جوړه کړې و هغه کې د نبی صلی الله علیه وسلم احادیث مبارکه لیکل شوی به د صحابه کرامو په اخر کې ائمه کرام یا تابعین یا تبع تابعین وقت په وقت باندې دغه احادیث مبارکه را جمع کړي او کوم وخت کې چې هغه دغه احادیث لیکلي دي او کوم خلکو په احادیثو کې ګوتی والدي هغه خلک په هغه ټیم کې خودلی اوس مثلا یو زمونږه هغه معلومات یو د احادیث مبارکه دي د دوه کې فرق دی یعنی شیخ صاحب محترم ستاسو د خبرو نه ما دا فهم واخست چې د رسول الله په زمانه کې دغه په ژوند کې هم د احادیث لیکل کېدل او جاو لیکل شوی دي او د دې ثبوتونه مشته او ثبوتونه واخسته صحیفه ده عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله او جاو یعنی دا د چې د حدیثونو داسې نه دي چې 200 کال وروسته 300 کال وروسته لکه بعضی منکرین حدیث چې ادعا کوي چې دا بعد کې لیکل شوی شي نه دی او د رسول الله پورې کوم اړه نه لري ستاسو د خبر نه ما دا فهم کړل چې د رسول الله په دور کې هم د لیکل کېدل څنګه چې قران لیکل کېده بس حدیث هم لیکل کېدل او ما تفصیل دا ذکر ویلا چې د نبی صلی الله علیه وسلم په دور کې چې کله احادیث ولیکل شونه د خلکو دا وینا دا به دروغ ده ځکه دا یو خلکو ته په دې معاشره کې صرف یو شبهه ورچي او د هغې د احادیثو نه د مخ اړولو یا په احادیثو باندې بدګمانه کولو دپاره لکه په هر دور کې احادیث لیکلی شوي دي دا غلطه ده چې 100 کال یا 200 کال وروسته لیکلی شوي دي مانه په هر موقع په هغه زمانه کې چې دی احادیث راجمع شوي دي لکه اوس مثلا د امام بخاري رحمه الله په دور کې یا د امام بخاري رحمه الله نه مخکې هغه ټیم کې حفاظ الحدیث په لکونو احادیث به یادول یو خو زمونږ حافظه ده چې زره حدیث مونږ ته نه دي هغه امام بخاري رحمه الله او د امام مسلم رحمه الله یا نور محدثین هغه په لکونو احادیث یادو او بیا د هغې لکونو احادیثونه هغې په شمار یو څو احادیث هغې په کتابونو کې هغه جمع کړي لکه امام بخاري رحمه الله په دې خپل کتاب کې د 6 لاکو احادیثونه تقریبا هغې 6 زره احادیث هغې نقل کړي دي نو معنا دا ده چې داسې نه ده چې هر یو سړی راپاڅېدلی ځان نه یو څه ویلي دی او هغې لیکلي دي بلکې هغه علماو او دغه تابعینو تبع تابعینو د صحیح او د ضعیف هغه تقسیم هم کړی دی چې کوم هغې شروط ایښي د هغې دپاره هغه شروطو موافق احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم راجمع کړي دي او هغې لیکلي دي به Don't forget to like and follow Rana Studio.